لا يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما. لكن علماء استاذ د طلباء استاذ غنن ډیر په ظلم او بے دردی سره په اسلام آباد کې شهید کړي شو. یقینا چې د ټولو زړونو وران دي دا یو څو شعرونه چې تام دنیا میں پبابا سمیع الحق جاڑی، تام دنیا میں پبابا سمیع الحق جاڑی، غم جن برور پسنن شیخ انوار الحق جاڑی، دا بابا جی شیخ عبدالحق دا کور نئی فخرو، حقانی درس تدریس دا زندگی فخرو، شیخ عبدالحق بابا دا کور بنے گلو دغا، قرآن دیس بیلستل خیست بلبلو دغا، دا بخاری شریف پترس کی ثانی نلرا، پا جمعیت مینو سوچ زانزانی نلرا، پا جمعیت مینو سوچ زانزانی نلرو، زمونگ دہو سنا زمونگ دہو سن پا دنیا باندی مین بابا جی، زمونگ دا حسن پا دنیا باندی مین بابا جی، خیست مالیار دا علمیت دا خوچ من بابا جی، ہر یو طالب لرئی مینا دا خپل پلار وکڑی، فکری دنیای پانسرونو دا دستار وکڑی، خیستا خلاق خیستا قامت کل صورت ددائے، پخپل کردار باندے آلاف کل سیرت ددائے، دوی دا اللہ رسول نظام دا پارا جم کر دے، دوی پنامو سے رسالت ہمیشہ ننگ کر دے، دوی پنامو سے رسالت ہمیشہ ننگ کر دے، ہر یو باطل ہر یو باطل سرائے ہر وقت جنگو نکڑی، دوی ہمیشہ پا دین اسلام باندی ننگو نکڑی، قادیانیت سے اسرائیل تک یادگار ہو رہی، دین اسلام تا مسلم دد کردار ہو رہی، حقانی لئی دخپلو بنورم ورکو، حقانی لئی دخپلو بنورم ورکو، پیغام اخپلو شگردانو تا دنن ورکو، پاسی نامو سے رسالت باند قربان شئی بچو، وینو کس رد معبود مخیتا روان شئی بچو، وینو کس رد معبود مخیتا روان شئی بچو، دا آسی ملعونی کفر معاف کولے نشوا، دا آسی ملعونی کفر معاف کولے نشو، دا بابا جیتی شہید دلی ہی روالے نشو، دا یہودیان زمونگ فکر بدل والے نشی، زمونگ وجود دا اللہ مونگ ہی روالے نشو، نہ قدیانان نہ پرویزیان نہ غامدیان منو، نہ حکومت کی دا یہود ایجنٹان منو، زمونگ زغنا مروان کل پخنجرو باندی، اللہ طوفان کرا نازل دغی کافرو باندی،
اللہ طوفان کر نازل دغی کافر باندیا حامد الحق حامد الحق راشد الحق عرفان الحق جڑل سلمان الحق بلال الحق حسن الحق جڑل د خزیمہ او اسامہ د دیر بابا او کدی د شیخ ادریس را د شیخ مغفور اللہ او کدی د شیخ ادریس را د شیخ مرحم اللہ او کدی مفتی غلام قادر سر مختار اللہ تگورائے ارشاد علی تگورم مفتی سیف اللہ تگورائے ہلال احمد سراد مفتی شیرانم دجڑا سید رحمان فیض الرحمان سر شیخ مرحم اللہ سید رحمان فیض الرحمان سر شیخ مرحم اللہ احسان اللہ احسان اللہ فاروق سو بدا نظمون لگی احسان اللہ فاروق سو بدا نظمون لگی پخپلو خلو اکابرو بشیرون لگی زما جن دل دغم کی صدا غم کی گیر گرگمائے ددیو بندہ اکابرو نچا پیر گرگمائے زما جن دل دغم کی صدا غم کی گیر گرگمائے ددیو بندہ کابرو نچا پیر گرگمائے د بابا جی غم میں پگڑو د غم گزار کر دے د بابا جی غم میں پگڑو د غم گزار کر دے غرق قاتلا تا گزار زما پکار کر دے غرق قاتلا تا گزار زمون پپلار کر دے دوتی میری دیزن چاڑی نور نکلے نشان قاتلا غرق شفو قسم دی معاف قبول نشان قاتلا غرق شفو قسم دی معاف قبول نشان قاتلا غرق شفو قسم دی معاف قبول نشان ماشاءاللہ احسان اللہ فاروقی دزڑ درد دا نظم ہوئی ز مرحم اللہ دا اقرار کم کہ حضرت مولانا شیخ سمیع الحق صاحب زما استاد اور زما مشفق دی او ډیر مینه مال راکړی دا کله چې زما مجلس ته حاضر شوم نو ما ته پوښتنه او په ډاکو خپل باندې صدر سی راغی مونږ دا غي ډیر مشکور یو دا غي احسانات بدله دی الله پاک غي لور کی او غي ته الله جنت فردوس کی اعلی ارفع مقام نصیب کی او دا غي قبر دی الله ته حد نظر وسیع وګرځي او الله پاک ته دا غي د مشن دک سی جاری او ساری وګرځي او الله دې دین ته غلبه نصیب کی چې کوم دا غي ځوان پدې کې تیر شو د دین د غلبې لپاره مختلف مراحل باندې یا الله له غي مقاصد دا